سليمة يا سليمة متيا سليمة وليموري لبني حراشة يا زويا سليم من تورتا بزع من ملمانة راروالي شو ملمانة ليموري أغداتو وارا وارا دا سليم تدي تخطل استر بومي زه ځان له ګور جوړ کړ و زما ساده موري و زما ساده موري چرتا غډا تر او چرتا مو غریبانان یا بچیا دا ټول د نصیب خبرې دي اغیم زما مخ کې زما په شان غریبانانو خو چې خار ته لاړل نو الله په لوی رحم وکړو ستا خبره ټیک ته موري خو نن سوا مالدار خلک د غریبانانو نه ډډه کوي نو رشته کوله سور کی تا خبره کې ده بچیا تقبل ام سندو په خور بازار جوړ شوی دی ولا د شیشې د دیوالونو جوړ کړی دی امور خوریا دیو پسوی دا خو شیر ماما دلته خو بی بی جی شیر ماما نشته دی او سپیو گیدران سم ډیر دی سپیو گیدران نه یادوم شیر ماما کور یادوم بی بی جی دلته شیر ماما نشته دی ټول گیدران اوسیږي شیر ماما سړی دی گیدړ نه دی بی جی دا څه کار وکړه کنه دلته شیر مې نشته چرته بل ځای ته پوسو کا غرد ویني هلته به شیری کا داسې په لیونو سر دی د راتلو سره
موټر دی دا به په 2000 روپیا باندې اغشتي چرګوټي بیبی چرګوټي بیبی چرګوټي بیبی چرګوټي Thank you.
دغه کې ډېر درد دی د سره داسې څه واقعه شوې ده چې د ده دماغو کار پرېښی دی دومره صبر ته وویم د ده یوه جنۍ خوښه وه چې نوم یې پلوشه وه خو ورې به نه راکړه د ده ډېره زیاته خوښه وه هغې ځان ویشتو او دی هغې پسې د هغه به لیونۍ شو ترور بیبي زه د پلوشې کبل نه تلل غواړم Thank you.
پریک دا سلیما پریک دا دا غریب کو لیوانے دے یار عجیبا لیوانے دے جنا کئی بیچنی او لیوانے دے سلیما په دې غریب چې څه تیر شوي دي که نه د هغې نه د خدای نوم یې مسلمان وساتي منیره په دې داسې څه واقعه تېره شوي چې ته یې دومره مرسته کې و سلیما دا زمونږ د کلي ادم خانه سلام کلام نه جوړیر دی والله دا جی دوم رو گشم دوم رو گشم بچ سوای ما دوم را چغه دی شروع کړی چې ټول مالته په سر راغشه دی حواله خرا مور ډیر زیات وګه شوی ما من دا ګرځې دو ستا بل راځي ادم خانه زویا خپه مړه خېټو خرا هر څه ډیر تیر دی ټیک ته مور ټیک ته والو کډیرو یو چې دا ټوخی کې دا مخ لګه خواړه وا دا لاس مو قسم ټوټه نه پړ چې خیر دی تاسو دې په خپل وخت ده کې خو بیمار دی زکه ټوخیږي داجی دې خو بیمار دی په دې را روتۍ بیل ورکو کینې مونږ به ځان سره بیماران دي شاکره دومره سپک نظر چاته مه کوه ګینې تا هلته نم کېدی شي داجی د ده په ځای چې زه وما پخوا ځان وژلې او نه یې د مور پته لګي او نه د پلار ډېر په منډ واړې د وختونه پویا ناش سډېر په منډ واړې د وختونه پویا ناش خیالونه د مینې کو خوبونه پویا ناش داستان وا پاسورې رات مینا مین کیږي داستان وا پاسورې رات مینا مین کیږي داستان یو چټخې کې د مخه خواړه تا د لاس مونږ چرته سم او ته یو نه خواړه دا جی دې بیمار دی بدل دا ټوټه بیل ورکو کې مونږ به ځان سره بیماران کی دا جی دد پزې چې زو ما په خوا ځان وځلې نه د مور په تلګي او نه د پلا نه د مور په تلګي او نه د پلا
کشکے او کا خپل جون ستمان وا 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 سبا پنج ستمان ما سکه چې پته ما چرې کې ماته زمانه ګل پته رول یې سخت نشته و ظالما و ظالما ته خدا کول پشان ځوانه نو بیا دا بیا دا ما یې خبرې وایې کې او ته ته خو بلا چې سترګې په پټه کې خو کم باندې مور تل نه پېدې ګورې یې ما سره ته داسې مور په لاټو ما سره تا داسې مور په لاټو خو دې یو کار کړل نه ورګې لکه څنګه چې ما نه کړی دی کاری داسې ادم خانا مور پلار ته خپه کړی خپه کړی نه بیا پتہ دستو مال کړي با سبا پتہ دې داسې مور لګولې دې چې پکاړو کې ورڅو جوړو دا دې دې استو چلے
زمان کاکا هنور زمان کاکا بار روزا اے درانہ ملکا مونیر خان بخیر علی بخیر مونیر خان السلام علیکم وعلیکم زمان کاکا څنګه خیر دی شکر ولی بچی خیر خو تاسو وین او خیر دی ما تاسو سره د ادم خان په اړه څه خبره کړو دوه چا خوش قسمت چې دې تاسو ادا پواد خان لور پلوټه ده پلوشا ولی کاکا جانا زماده خبره جوړه په تاسو پدا ولګی دا نه بچي ستا خبره په ګول بدله خدا پر شو سیدونکه تاش خبره نه کوي او بیا د خپل صدر سره خپل غزول پکار دی کاکا جان ستاسو خبرم ټیک تا خو چې د مخلو سیدونکه په خپل ستا جونګړې لرازي نو اغله د زړه په انګړ کې ملمستیا ور کول پکار دی زپوی له شو بچي کاکا جانا د پواد خان لور ادم خان په خپل غختو مجبوره کړل دي او بیا غي دوانه د یو بل سره مینا کوي چې د هیڅ پته ورو کې اصل په غړې د لسترګو کېږي او بیا د سړی مینا د انسان د سړی وینس کی اسنه چې د ادم خان د مینا منګه در سوای په سمندر لاونه کی او پواد خان تاریخ تخپل بیزتیونه غړي نه کاکا نه دا څه خبره نشته او په لوشه به تخپل پلار سره په خپل خبره کړي صرف تاسو ورتلل پکار دی تو خپېز دا جی زه د ادم خان پر رشتہ خپنم استاد په بیزتۍ خپه بلشه ول استاد اخ بخره ده چې زمون په دې کور دې خوشالي نشي خپه کیږم Thank you.
on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. Maya, che ta ta zama kor khodale cha de che zama pegla lur humsta khpal zwi khpal kopradi sapoida shubache mashra da zan nara ta sada ma jodawa sta sta khyal de che ma ta bashna baguna okhe aw ma ta pata ne lagi che pade ke mewadar kam yo de aw shan kam yo de mashra تا نزد یو خبری تا پوس کوم تا چی دا چا دا بارا زما دا لور رشتا گواری تا تا پتا دا تا تخرک پا ماشره کسا نووی بس خیر بس خونه دی پواکی کن خونه دی پواکی کن زکا چی دا آقا پا میره که ستا نور لیوانه شوی دا او زما زما ارزوی پرشتا گوختو مجبوره کلی دی مجبوره کلی دی لیند شما غریب ستا په درشل باندې د قدم اغستو همت کړی دی که نه نو زما په اوږه باندې ستا د لور لاس و ستا د لور لاس ځکه چې ستا لور زما د دوی سره مینه کوي مینه خاموش استاد څه خیال دی چې ته به زما په لورې الزام ولګې او ته به زما نه ژوندی ګرځې ته به زما نه ژوندی ګرځې تیل دی مونتی دی پسک تیرو بیدو منیریر تو هم دل تکی که نه ززمه چی دا جیمی نخان دا خلوی سه جواب را وڑی دی وڑخ کتا پورتا مکو آدم خانا انشالله دا خیر خبر بی و دا خوشحالی بی منیریر ما سر صرف دا دی اوی خبری غم دی چی اوی خانان دی و مونگ غیر بایانی یا و غم مکو مینک دکنه مینک خانی و غریبی نمانی ولی چی مینک زنده آباد او بیا د پلوشې زړه تا سره دی ان شاء الله خبر به د خوشاله ای ښا مستی فمونیا یا ای زه خو زه زناسما خو غواره چې ما خبر کی ولی نه یار کته ما خوتن د ظلم در تل دی زوار شه زا زا یار مل شه زا یا خدای دا دا کور آباد کی ته یو نه خو بخلاص شو کنه تاته به پیادم خانم چی آواز کنم
ادم خان بچی واپس کر بس تا چې د اجدا خان کرشته نه نو لګلې نن به دا حال نو وزا شګرا وزا شګرا لږ مې د خپل تار دې ته پرې دې کړې یار چې ته خپل غلطه باندې وتی و غلط کړې وزا ای وزا تا و ته وایې کړې نه مې چې دا ما پریز دې شګرا شګرا پکا چې دا پلار سره خبرو کی مور نن به دا دې کور کې دې وزا
شاکر وا کتوس ډیر وکي توي کې کنا خو څه پېدې نشتا تو کله لاړ فلې ته واپس ناراضي او بیا ستا د لاسا ستا د لاسا د دم خان د ژوند دنیا روانه شو ستا د لاسا کومه اند جدای په اور کې سو ستا د لاسا ستا د لاسا ستا پر د کټ کو ستا د لاسا د دم خان ته مینه په دنیا د غم وریا دي راځي ستا د لاسا به اور د دم خان دی ولي چی تا دم خان ته مینه قاتل قاتل دې مو بها یو ضروری اعلان ووري د برګلی د پواد خان نور په حق رسیدلې ده د مرحومې جنازه بنن 15 بجې د برګلی په مبارکي ادا کیږي د کلی ټولو مشرانو ته د جنازې سوال جواب دی او ورزاري مو ووره ستاده څخه په لوښت پور خور تلاله دا څلوخ مې وای څلوخ مې وای چې د دې ځان سره ستای دا نه پکم سوکم دا خان چلاله ناراضي او مشرانو زه په خو دې نه دي تر هزار چا بازار نه دي مونته ته بوم دخت شان ته خوار او ذلیل ذلیلا ذلیلا وای د برکلی د پواد خان لور په حق رسیدلې ده د مرحومې جنازه به نن 15 بجې د برکلی په مبارکي ادا کیږي خلق دواته ناس پروشی یا زما پروشی پروشی بابا دا سوک دی دا غالق دی بابا چار پار پلوشی زان مڑکو پلوشی دنیا دلالا زما د سر ټوکړه په لوشه د دنیا نه لاله زما د سر ټوکړه وا پرې کنه بختا کدی تاسو په والو والو ملم کې کنه خو ته پدنا مې دا تاسو د لمن نه نزي
او ته ته دا تړم یو کی چې تاسو سمره په یوې کنه نو تمره وستا د لور د قبر نه د دمو خبر خو بیا نه خوريږي واقعی منیرا چی دے پسے لی ونے دے یار شته نه زما پر وشا زما پر وشا دې خاور لاندې ما نه پلان پټ کړی دا ته دې ته وای کنه چې را پاسي هو یو ورته کړی چې ستاده بینې له ولې راغلې هو یو ورته کړی شاو ما یو ورته علی خدا را ته وې څنګه مورا پیخا وکړه ډاکټر صاحب زه خو دې لپاره غلم چې ستاسو د لور شته د خپل ورو لپاره غواړم خبره ده ځکه چې خور لور خو د ورک لشه دی نو بیا ستاسو نه به زیات خرګ مو د سوق ملاویږي دا څه وګڼه چې د نن نه پس زما لور ستاسو په دې کور کې یو امانت ده ډاکټر صاحب ډیر مهرباني الله مقدر وکړي تاسو زما قدر وکړي
السلام علیکم ڈاکٹر کاشف صاحب وعلیکم السلام دی واسنگ خیر دی تاسو خیر خیر الحمدللہ تاسو خیر تاسو کی دا می مریض راوستې دی او دی بدن دکې نيزه لگا وخت څنګه صحیح راځي کی نه دا ستاسو سپتال دی نه؟ او جی دا دې سره کېږي دیونه تختیخه تاسو دې ښه راځي زه غواړم چې غواړم څه څه ویې ولې داسې خپه ناشته څه سوچ کې موري ادم خان دې داسې ډېر خپه دی خو دا هر څه د الله کار دی الله دې وشي ته مخه پاتې کېږې خیر دی ټیک ټاک نور بس خیر اخستا نو آگاه دی شکر الحمدلله سپتال کی آوا بلکل صحیح ده نور الاخ خیلی دل صحیح ده بیا کم لگه مریض سر شو مریض دل دنه سو کنا بیجی دل زمو اس دی خوار دور شوار دل مردی کیو خوار دی قدرت وغواړي نو مړې جلدي کولی شي یا دم خان په آخري سټیج دی
شوی چې نه کوی دن شوی او کو د دې خبر استا سرګنې ته پته ولګی دا نو په شرمور به مشرمه خو ماته استا سودا فیصله نه ده منظوره خو ته منی یو کنو او ادب استا په هغه ځای کې کیږي چې په کوم ځای کې استا کوی دن شوی دا بس خو زما د جن فیصله کولو ولا څه سوکي زما د خپل جن فیصله مخ پر کو دا زما قانوني حقوق دي او اسلامي دي بری شکرې دا پیسنا بچ کوم تھا زګورم چې دې پیسنا دې څنګه کار کې څنګه دا بیماری ورته نو سه بیماری نه ښکاري ته د دې ځای نه چېرته ډېر لرې لاړ شه زه به ستا د شمار یو څو ورځې دي او زما د لور په سر ډېر اوږد سفر پروت دی لاړ شه لاړ شه که ته رښتیا د تجربه سره مینه کوې هو پتا گرانے بیا دل ترا نشی
ادم خان او تاله خدای نوی جون درکو ته ټیک شوې دا نوی جون دې مبارک شه خدا را توایا ته روان چرته تا ته ویم کنا ته چرته روانه ته دې سه نډیر لري چرته چې زما د پلوچی یادونه وسیږي پکه مولارو کوسو کې چې زما پلوشه ګرځیدلا هغه لارو کوسو کې ماته زما د پلوشه زی په زی تصویر ښکاری دا سوي ته به ما یوازې پریدي زستا پلوشه نه یم ته زما پلوشه نه یې زما پلوشه مړه ده زما پلوشه په ما ډېر لږ کړی وو ته زما پلوشه نه شي کېدی نه زما پلوشه ستا پلوشی پتا نن کولی شو نظم ستا په مینه کې د خپل سر کو باندې ور کولی شم پوه شو تا ور کولی شم ما وی چې دا دم خان ته پوسو کوم چې څنګه دی ما خپل راته دا خود ګرزه بے وفا نوم چا چې د بے وفای پسندان زما زړه ډړې وړې کو دا ته څنګه خبره کې ادم خان خو لیونی دی او بیا غمینه وپا سپې جنې لیونی غنا لیونی خو زوما چې دا په حال مې رحم کو کینی د ډیران خزلا خلک کوته نه پټو ته غرزی پټو ته اے بیبی له دې په واک کې خوځوا ته خپل خدمت قیمت ته وایا خو په لیونو پسې څوک ستغه سپور نه وای ولې چې په لیونو خدا الله حق نشته نو بیا ته څنګه د لیونو نه د وپاته مکه اغه لیونی او اوس لیونی نه دی پاتیشو د قیمت خبره نورابه کې زما د اوخ کوغه قیمت سمره چې زپس روسته ګجړې دلیم نورابه کې زما د شو ګیرو هغه قیمت کمې روزش پیچې ما د هغه په یادونو کې سبا کړې دي نورابه کې د مینې هغه قیمت د کمې مینې د پاره چې ما په خپل خاندان تومت لګول ته خړې خوا خودو ته مینه سپې جنې چې مینه ستا وای لار شاه خود ګرزه دوست دی وایا چې ته خو به د پلوشي مینې لیونی کړي خو ما به ستا بې وفایي د دنیا نه رسخت کی ورکی سچې بشې دي
هر سه هیر کم خو آدم خان آدم خان می دزړه نه نوزی هر وخت می دستر کو ته مخ کی مخ کیږي زرتاجی د آدم خان د دیدن ډیر ارمانی ډیر ارمانی آدم خان زمام ډیری اچھے دی دکرن سی دی کور نه تلی دی دا کور داسی خوشی خوشی خکاری خوشی خوشی دادی تاسو ایز غم مکوی آدم خان بزه دی کور تراولی بابا رازه بچه رازه پنیوله ولیشوی دخو ساخ پل کرده استادی گنانگار و زمانا دا نرورا ما باب کنی رور کنی درور بخمشی بیده یالا سان احترام شکور دی چیزا ماں پا کور دی بیا خوش آلی را وستا بچو تاسی کیا نی بازی تاسی را روٹے رونا کیا بچے کیا یار ته ویل سوالی دل ربا تا سره سو کلو او تا دا غي سره سو کلم مړه وګړي یار سمج پور هوما خو ستا اخر داسه سمج پوری و چې ته دم را پخټ قدم چتول مجبور کړې یار زه تخت سو بیا بس هي سم وایا وړي چې ته د مینه قابل نه یې پختنې پتا باندې ننګ کو او تا په نیمدار کې پر خدا داسه کار پنجابیان هم نه کوي مړه خو نری یار دا هر سبا صرف او صرف ته تیرلو باندې پاره وکړو ولې چې زه د یو څو ورځو مېلمه یم زه دخل کېدو نه یم زه د کینسل مریض یم یار مریض یم
نیر یار سبا ته واده سیره به زما په قبر باندې تړي هم نیر یار ته به زما قبر له راځي خو چې هغه د تیارو کور دی هلته زه ډېر زیات یېرېږم ډېر زیات یېرېږم
ګوره بچي سانه دې ورې مجوړه وا زکا چې دم خان دې سورز مين مده بابا دا تاسو سوای زړه دې ګور بچي ورته چې ژوند نه سم وسو واخلي زکا چې هغه د کینسر مریض دې مریض انسانان غصه که چی پیلیان بمتی نخبری گی دیر خواه بچی دیر خواه ادم خانه دادی خو نکل تا د یو تور سری زړه زار کو نمینې نو مو بدنام واپس لړشه واپس لړشه Thank you.
ته داسې جون نه هو مرګ خدي مرګ خدي مرګ خدي معلوم دے زندہ We'll be right back.
زمونږ د لارې دیوال ما جوړېږه وینې ښه بدله نه چغې مه وخه ډاکتره چغې مه وخه او بیا منیر چې د چا د مخې دیوال جوړ کړي نو منیر نه هغه سړی خوا کېږي او تر څو چې دا منیر ژوندی وي دا هغه د یار مینې ته څوک پورته هم نشي کتی ولې چې مینه زنده آباد مینه زنده آباد چې دا خبره ده نو بیا به مونږ ستا په مړ وجود باندې تېرېږو دم خان لزان رو سوا او دی پوشا او ز پوشا خدا ز ز ز ز زما اس غم مکوا ادم خانه